د تاتاره تاڼې په حدود حیات آباد کې دوو کسانو یو ډرایور له نشه ورکړې ده، هغې بېهوشه کړی دی او د هغه نه موټر اغشتی دی او تښتېدلی دي. دې حوالې سره چې تاتاره تاڼې کې کوم FIR درج شوی دی په هغې کې مدعي دی فدا محمد خان، دا د لکي مروت اوسېدونکی دی. د رپورټ درج کړی دی چې دی په خپل موټر باندې ټیکسي کوي. دی په بنو سټینډ کې ولاړو په بنو کې او وایي دوه کسان رالل، وایي په 8500 روپۍ باندې را سره د پېښور دپاره خبره وکړه. وایي راته ویې چې پهله به لږ کرک کې سارېږو بیا به پېښور ته ځو. دی وایي د دغه دواړه کسان راکېنول په موټر کې، کرک ته چې راورسېدل لږ ساعت هلته ایسار شو، هلته نه بیا رالل پېښور ته. کله چې وایي دی پېښور ته را انټر شو په کوارټ روډ باندې دغلته چېرته هوټل ته وایي ودرېدل، وایي هلته نه خوراک هم راواغشتو او جوسونه هم راواغشتل. دی وی هغه خوراک او جوسونه دي سره دی چې کله بیا دغه حیات آباد ته رسېدلي دي شلمان پارک ته، نو دی وی دی راته وایي چې راځئ دې پارک کې به کینو، خوراک به مو وکړو او جوس به مو وڅښو. دی وایي چې څنګه ما خوراک وکړو او جوس مې وڅښو، نو د هغې نه پس بیا دی بېهوشه شوی دی. دی وایي ما له چې کله زه وایي بیا هوش کې رالم نو بیا مې وکتل زه په هسپتال کې وم. خلکو راته وایي چې ته خو هلته پارک سره په ځمکه پروت وې او موږ علاج دپاره هسپتال ته راوستې. نو ده بیا پولیس ته ویلي چې زه سره ګاډی یم او دغه هلکان چې کوم د سره راناست وو دا دواړه نوسربازانو دله یې نشه ورکړې ده او دنه یې موټر بوتلی دی. پولیس د دې ملزمانو خلاف FIR درج